دا چې کوم پروګرام دی نن ورځې پروګرام دا پکې کانفرنس هم دی مشاعره هم ده او موسیقي پروګرام دی دا مونږ د دې پلیټ فارم لاندې چې کوم ماته سو سی آر ویډیو کې کیپ یاد کړل په دې لاندې مونږ دغه پروګرام نن تابع کړی دی او زموږ کوشش دی چې په دې کې د کانفرنس خبره په خپل ورسی د مشاعره خبره په خپل ورسی او د موسیقي خبره په خپل خلکو ته ورسی ګور د سولې ضرورت خو د جنگ په دوران کې هم دی په جنگ نه اول هم خلکو ته خودل دی چې جنگ نه سولا ترکیب سولا راولي د سولې لار ده د امن لار ده بیا د جنگ په دوران کې هم مونږ ته د سولې ضرورت دی د سولې د عمل ضرورت دی د پورا پروسس بیا د جنگ نه پس چې کوم دی هغه سولا چې کوم پرمختګ راوالي هغه سوله چې کوم خلک واپس دا بدګماني ختموي نو په جنگ نه اول هم جنگ په دوران کې هم او جنگ نه پس دغه قسم چې کوم مونږ دا کوشش کړی دی تابعیم کړی دی داسې پروګرامونو د امن په نوم د جمهوریت په نوم د برداشت په نوم زمونږ دا ډاکومنټري چې کوم نن لانچ کړی وه د دې تیم دا و چې سندره مزاحمت هم دی په خپله سیاست هم دی او بیا ورسره ورسره سندره د ژوند د سیاست او مزاحمت نه هم بره ده ژوند ده نو دا په ژوند کې ګوره په ژوند کې دا غنه دی دا اکټیویزم دا برقرار ساتي سندره نو زه وایم چې شعر او سندره اسې هم یو ټرینډ جوړ شو ځوانان ډېر په ښه طریقه باندې په دې سندره کې او په شعر کې چې کوم پیغام دی په دې ډېر ښه پوهیږي هم او خوروي هم نن پروگرام خو تاسو غوته چې د امن میلې په نومو د امن کتا سو ګوري چې مکالمه امکان پیدا کول د خلکو ترمنځ کتا سو ګوري چې د خلکو درا غونډولو عمل کتا سو ګوري چې خلکو د نږدې کولو عمل د خلکو درا جوختولو عمل نو دا مکالمه سره کیږي یا دا سندري سره کیږي یا ترنم مشاعره سره کیږي په دې حساب کتا سو ګوري نو د نن دا پروګرام بلکې زه خدای وایم چې داسې پروګرامونو لړۍ پکا د پټول پښتونخوا کې دا غي تر ټولو غټه غټه بدای چې کوم نفرت انګیزي خوره ده کما د شدت پسند او انتها غرای او سوچ خور دی او فکر خور دی د شدګردی خور ده دا به دا ټول عمل په شابوزی او دا اولسو دا ځوانان به د مکالمه سره د امن سره د جمهوریت سره او د کلتور د پرمختګ فکر سره وتړي